صد پیسو د سیلاب خبر روان دي سیلاب کې خزمام دوه میخي اورکې شي وي او پته تر اوسه نه لګیدا ما ته خوغه پیسې ملو نشي ناظم صاحب دا ولي وعليكم السلام چې تا کم خلکو نقصانونه شویو اغه خلکو درخواستونه ورکړو ناظم صاحب زما د پاره بدیم یو درخواست لیکلې وې کنه د یو ګمنامه بنده د پاره افرین ناظم صاحب زازه تا ته ګمنامه بنده ښکارم زما نوم سکندر دی سکندر ګمنامه بنده نیم ګمنامه بنده ولی نی شناختی کارت شتا نه د یی پاکستانی خو پاکستانی نم یی ځکه چې ستا شناختی کارت نشتا واقعی ناظم صاحب چې شناختی کارت ډیر ضروری دی نو دا شناختی کارت تاسو مال جوړ کی کنه ګور زما دا د زوی د سکول نه بار کو داخله و ده دادی اوس نه ملاویږي دار له جوړ کی جی کنه جوړ به کم دلا خو زه خپل الیکشن کې مصروفه یم با دې باندې شل پنځیش ورځې لګي والله چې اوبه می ګټي چې دا شناختی کارت را ده جوړ کی اور وم تاسو له در کوم که خیری تا ووټ خو بدویم الیکشن کې درچ کیږي خو فل حال زما جلسو کې ناری وها ولی نه جی ولی نه زمون حل دی چې ووټ قدر نشته ربړی کا کاتم پیسې ملو شه سیلابو شناختی کارت را شستره سنبھالی کی رزان سر